حسد دی ته وایي چې انسان دا غواړي چې د یو بل مسلمان رور سره کم نعمت وي، کاغه نعمت د پیسو وي، د کور وي، کاغه نعمت د ګاډي وي، کاغه نعمت غری وری چې څنګه به دا ختم شي. الله بزدنه دا بچي واخله، دا ولې دومره ګڼ بچي ورکړي. الہ العالمین دا کور چې دا نه وي چې په جونګړه کې اوسېده، الہ العالمین دا ګاډي ور سره نه په سایکل باندې تللی، خپل ځان خپل دننه نه خوري، دغه هیڅ هم نشي کولی. د بل مسلمان رور دې ته حسد ځمکې په مخ باندې د ټولو نه اول ګناه چې شوي دغه د حسد. بابا آدم علیه السلام مبارک چې الله پیدا کړو، الله تبارک و تعالی حکم فرمایلو فرشتو آدم علیه السلام مبارک ته تعظیم، فرشتو سجده وکړه، وإذ قلنا للملائکة تسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبلیس، ابلیس نه کړه، شیطان نه کړه، ولی حسد یې وکړو. وأنا خیر منه، زه د ده نه بهتره یم، خلقتني من نار وخلقته من طين، وای زه د اوره پیدا کړی و. دغه حسد د وجې نه اولنۍ ګناه چې په د ځمکې په مخ باندې شوي ده، هغه شیطان لعین کړې ده، الله تبارک وتعالی نه فرمایي. حسد یو ډېره بېکاره بیماري ده. د حسد د وجې نه قتل و غارت به کې د چا سره د حسد شي، قتل د حسد د وجې نه کېږي، دروغ د حسد د وجې نه کېږي. سلام مبارک فرمایي وایي حسد چې کوم دی دا ایمان داسې خرابوي لکه څنګه چې صبر دا یو ونه، دا یو تریخ غونته کې څیز دی، دا چې کله شاتو کې پرېوځي نو هغه ټول شي. چې حسد چې کوم دی دا ایمان داسې خرابوي لکه صبر چې شات خرابوي.